De mini pakadam ki dunia ki darada. De mini pa dunia ki kadam ki darada. Darada kana. Se darzi yo shal dar khurada khu. Khu ashna di emak ke tesuyi kam sal khurada yo gazab nenyanyo. خو اش د مینې په دنیا کې قدم کې درازه اشنا غمونه والا په شاپلې درازه اوس ټیک شو پم د مینې په دنیا پم د مینې په دنیا کې قدم کې درازه کنه ای اشنا غمونه والا په شاپلې درازه نو ای شوکی تا دکا شوکی مړه په دې لاره تیرې ده ما همداسې اوتر شان مې ولیدې نو دته ایسار شوه اوتر یا دکا دا زما نوم دته چا خوځو ولې ستا نوم اوتر دی زه اوتر خان اوتر دا راته وایي چې دا کول دی سو څه دی کول څه مې کول دا دغه مې کوټ کنه دا فکري سخن کې مصروف ما څه کې مصروف دي فکري سخن دا دغه شرونه مې جوړو شرونه نه نو نه د لاس کې امبور شته نه سوان شته نه ترخه شته نه رنده شته دا څنګه دې جوړوله وای کمک دا دا په دندو او په ترخه نه جوړېږي شرونه دا په مزغو کې جوړېږي په مزغو کې اوا دا ځکه دې نومه موتر دی څه جوړې نه ماړه سې په پوزه باندې منش نه پرېږدې خدا راته وایه هغه شعرونه خو راته بیا ووایه شعرونه ووایه که نه اشنا غمونه والی په شا پرېږده راځه نه ماړه داسې نه یار په خوله یې راته ووایه یار نو ولې دا مې درته په خوله یا لکه دا په خوله مې درته ونویلې مړه نه که نه سړی چې سمې خبرې کوي لکه څنګه تاوزه چې خبرې کوي دغسې راته ووایه هغه کې تختلف کې دا تختلف کې د مینې په دنیا کې قدم کې ده تازه مخکم وایا کنه بیم دازا اشنا خمونه والا پاشا پریدا او دازا کنازی زتان دا تا پوس کوما چه دا هر سا خمونه شا تا پریدو نو دا یوی بسوک کئی سارو لبا گیا سوک روڑی او دا میخ بسوک لشی